قدرمن ولیدونکو او خوږو زونکو السلام علیکم ورحمت الله و برکات په دې هیله چې ټول ډوره ماټ او د صحت په جومو کې په تویدا بیا هم زدي تیر زربانه ساوچو پڑ کې ما او غاړ ما د نه هم ټولګي فزیک یو وشتام لوس چې زموږ د لوس موجوده بریکنوئیم میگناتیز او داغه موضوع سازي کتاب دري او يم ما کنه کښتون لري ساسر وزای پر مخبوذ خوګوز د کوم کوز موږ دی نن لپاره موخه مو دا چې د کوم کې باید برېکنایي میقناطیسی وپیژنې او لا تیر درسونو ته چې پیادوال لري چې مو یو درس دی بایسکل ډاینامو او همدارنګه جنریټر او چې ډاینامو دی بایسکل څنګه کار کوي هغه هم د الکترومغناطیسی قوانینو په اساس باندې هغه کار او فعالیت تر سره کوي او هم دا څنګه باید وای چې جنراتور نه هم د الکترو میگناتسیل قوا اساس باندې میخانیکی او حرکی انرژي په برښنۍ انرژي سره تبدیلوي یعنی کله کله مونږه جنراتور ته چې د هغې نه اصلا مونږه برښنا له ستراوړو د برښناي و منبې ده د برښناي سرچینه ده اغه څنګه کولای شي د برښنا جنریټر بر مخانيكي انرژي په برښنۍ انرژي سره بدلوي چې همدارنګه هغه د الکترومیکناتیس د قوانینو په اساس باندې کار کوي نن که خدای خوکه ان شاء الله په بریښنوي مخناتيز به پوره خبرې کوم او باید پوي شو چې لتیر ټولګي څخه په یاد ولر تاسو مونږه دا ویلو چې کلا یو هادي جسم دی مخناتیسی ساحه کې ځپځای شي مقناطیسی صاحب په هادیجه سم باندې اغیزه کوي او هغه هادیجه سم هم مقناطیسی ځانګړتیاوي غوړه کوي یعنی هغه هادیجه سم هم مقناطیس د موقت وخت لپاره په مقناطیس باندې تبدلی په دې باندې پېښوي چې ان مغناطیس په دوهم ډول باندې داس جوړېندای شي چې دوهم ډول دی مغناطیس څنګه کولای شو چې موږ یو هادی جسم راوخلو د مغناطیس سره په تماس کې کوو دهغې ترڅنګ کېدو او هغه سره او څو څو ځلې ومه خو هغه هادی جسم هم مغناطیسی ځانګړتیا وګوراکوي یعنی کولای شي چې د لږ وخت لپاره هغه مغناطیسی خاصیت پیدا کړي او هغه مواجه هغه مغناطیسی مواد دی حغه زان تر کښ کښ کړی او کله چې له غېڅ خل لري شي د یو څه وخت په تددو سره خپل خاصیت له لاس اور کوي اوس په انشاء الله د ډار سټ کپ تاسو په دې پوه شئ چې موږ څنګه کولای شو چې مقناطیس د برق په مرسته سره یا د برکنا په مرسته سره جوړک هغه ډیره خموضوع ده چې تاسو زموږ سره د درسره پایپور ملوس ان شاء الله د مخته به ورسی شو چې موږ څنګ کولای شو په لابراتوار کې یا په د برښنا پمرا سره مخناتی څنګه جوړول شو خوګه زکهونکو کې چیرته همدغه موضوع ته موضوع ته په پاملرنې سره تاسو دغه فعالیت دی کتاب په څلور او يم مپانه کې راغلی دی دته پاملرنه وکړې تاسو مو وینئ چې حالت یو سیمپیج دی او د یو هادي څخه تاسو وایئ دا تاسو وینئ چې یو سیم دی یو سیمپیج دی او لميختخه دا تاسو وایئ او غوړو چې الکترومغناطیس جوړ کړو یعنی د بریکنا پمراس سره موږ څنګه کولی شو چې مغناطیس جوړ کړی الکترومغناطیس هم ورته ویلی شي بریکنای مغناطیس هم ورته ویلی شي او دا له دوه کلیمو څخه ترکیب دی چې خو غوږه کوونکې تاسو کولی شي چې په دې ډول سره الیکټرو ماګنټ elektroponade brekhno yo de barkrazi aw magnet wele shi miqnatist pa elektromagnet elektromiqnatist la dawo mawdu tsakha tarkib dai che de dagho برېښناي مغناطیس د جوړون لپاره دوا شو ته تز... ارتياله هم به برېښنا تزرات دی او هم مغناطیس یعنی د برېښنا آ... او د مغناطیس په شتون کې موږ کولای شو چې یو الکترومغناطیس آ... لاسرونه جوړ کړو او سوخه ګوزونکي کوم کوم منبع د برق مودا د دلتشتون لري چې کوشش بدوي چې لای ډیر کم ولټاج څه موږه ګټو او او هم درنګ هغه سیم چې د میخ په چاپر باندې موټو کړی دی تاسو وینئ چې میخه د برښنا حادثه یعنی د ځانخه د برښنا جریان ترې کې چیرته موګه د رواخل او د منبع سره وصل کوو البته د مسقم منبع سره په دې ډول باندې موږ کولی شو چې موږ یو الکترو میټناټیس یا برېخنای میټناټیس لاسرورو یې جوړ کړو د سیم دوه سرونه غوړو چې دغه مزي سره وسلکو په دې ډول باندې بل سره هم راخلو د مزي سره وسلو څوک مګو غورو ا ا یو تړلې شکل مګه دی ساده برښنا جوړ کړ او په دې ډول باندې چې کلم برښنا نه وي تصویر چې سنجاخونه د ځان ترجیس بوي یعنی کوم داتې مخک کار په شویلات من یو دانه کده شکل جذب کني د کم وخت لپاره د mehnat سي ځانګړتیا و ساتي اوس په دې ډول باندې یعنی سنجاكونانه جذبي کچیر ته د برښنا جریان نه دي څه تیر شته اوس نو نه چې څه کی په دې ډول سره خوګوز کونکو تاسو وینئ چې د په دې شیدا سره الکترو مخناټ څه خاصیتی پیدا کوي او کله چې موږ د برښنا جریان پری کړو هغه فورن خپل خاصیت لا لاسور کوي یعنی هغه خاصیت چې د سنجاخونو جذبهول او کشکولې هغه لا لا سور کوي او کچې ته هم دغه همدغه موږ د وسپنې برادیت هم نږدې کړو په هغه باندې هم کوملې شي چې د وسپنې براد هم जस्ट کلین همدغه کومه سنجاخته یا د وسپنې برادیت او نږدې کړو تاسو وینئ چی د دې رخه ډبل باندې د ووس په نمبردا جس بری کلکه جریون پریشي هغه اندووس په نمبردا هم توی یعنی موږ لدې داستخه د پالیټرسي کو چې موږ کول شو په لابراتوار کې د مستقیمه برښنا او سیم او هم دا رنګ د وادي په مرسته سر موږ یو الکترومغناطیس جوړ کړو حغه د برق په مرسته سره کار وکړي او هغه د موقت وخت لپاره دی اوس وخت لپاره هغه مغناطيسي خاصیت پیدا کړي یعنی کله چې له هادي څخه د بریک نا جریان تیچی هغه خپل چوپريال باندې مغناطیس سره جوړوي چې هغه ساحه د دیوایس دی کې چې سنجاکونه جذب کړي یا د اوس په برخه هم جذب کړي ان د هغه ساحه شتون موږ په دې سره ثبتول شو چې د سنجاکو په جذبهونه سره یو همدرنګ دی وسبنه دی برادي یا د وسبنه ميدګي په جذبهونه سره هغه مغناطيسي خاصيت یا ځنګړتي موږ کولای شو چې هغه په ثبت ورسو همدرنګ خوګوز کوونکو کولای شو همداه ازمای موږ په بینابلونو سره تر سره کو کچې ته موږ یو الکترومغناطيسي و وسیله ولرودې ته الکترو الگل... میگنیٹ ویلای شي ا همدارنګه لکه څنګه چې موږ د دې مېخ ته خاصین توکړه و د خپل کویلونه دی سی... سی... سیم سیم پښته او د دوه حلقې څخه تاو شوې تاسو ویني کله چې موږ د برښنا د منبع سره وصل کوو و به وینئ چې دا کوم ځنګړتیاو وي غره کوي پدې با ډول باندې کله چې د بریکنو جریان د څه ته تیر نوي یعنی بریکنو جریان پریوي موږ وینو چې په دې کې هیڅ کوم الکترومغناطيسي اغیز نه لیدل کې یعنی دا هم چې حدید برق د ځانته نه کش کیږي وکړه کله کې د بریکنو جریان د څه ته تیر شي و بګورو چې څه پخې د بریکنو جریان فعال کوم او تاسو بیا خپل ونی د دې ډول سره کولی شي چې یعنی دا مخناتځي خاصیتونه پیدا کړي هغه د دې په اساس باندې چې دواله نور ته چي دي د سیمپېچ په مرسته سره ا ا کوملې شي چې مخناتی خاصیت ځان ته ور کړی او هم دغه ديدي بایس وګرځي چې دغه هادی چې یو دوله اوسپنیزه ماده ده دغه یو دوله ماده مخناتی خاصیت ځان ته ور کړی او هغه شان چې هغه مخناتی تو کړی یعنی هغه ځان ته جذب کړی شي خدای دې وکړي چې په درسمه پوي شي او له درسمه مخون دخې شي یو څه چې هراست اوس کورنۍ دنده ده تاسو څه مخهيله داده چې پخپل کورونو کې تاسو وکولای شئ چې الکترومغناطیس جوړ کړئ هغه کې چیرته تا تاسو دو دوا دنه والټې دی رادیو راوخلی او په مسلسله انډول باندې یو دبل سر واصل کړئ او هم دا رنګه دی یو میختخصیم تاسو کوشش وکړي چې د سیم په ډیر نازک ویل کدلته تاسو ویني د سیم په ډیر نازک دی او څومره مو چې د سیم حلقې یا کړي ډیر په همغه اندازې اون دې به تاسو ښه پایل لا سره وړي د به تاسو کورنیدندوی ترڅو چې په درس باندې حاکمیت پیدا کړی او بن دې درس ښه خوند وخلې تربیه چې تاسو چې په دې حاضرېم تاسو پلیو باخون کې خداي اس په نور زمونیکمر راځه وخت او چې چارو ولري